یو غزل ده چې د کلبیون فلسفي اثرات پکې دي. کله چې 19مه پیړۍ کې فلسفیان د سپیو سره ژوند غوره کړو او دوی د سپیو څخه ښه خواص چې په انسان کې نشته هغوی ترې زده کړه وکړه. نو ما هم څو کرښې لیکلي دي او اخر کې غافم ردیف چې دی دا د درد اسطوره دی. په زخم د زړګي خپلې نوکارې وهم غاپم، په زخم د زړګي خپلې نوکارې وهم غاپم، ته چرته یې په تا پسې کوکارې وهم غاپم. زما د محبت خماري ټول وجود نیولی، زما د محبت خماري ټول وجود نیولی، د چا په نرګسي سترګو کې دارې وهم غاپم. زما د زندګۍ د جوړولو خلک شته دي، زما د زندګۍ د جوړولو خلک شته دي، په هر ځای کې هر چا ته دا بغارې وهم غاپم. نور غواړم یوازې په خپل ځان کې را زرغون شم، نور غواړم یوازې په خپل ځان کې را زرغون شم، زه ډېر یم بې ارزښته له ځان بارې وهم غاپم. تسکین یم منصور یم له مرګ نه نه ویرېږم، تسکین یم منصور یم له مرګ نه نه ویرېږم، رسېږم به ضرور چې د ژوند لارې وهم غاپم، ته چرته یې په تا پسې کوکارې وهم غاپم.